دي خبرو کو چې دلته کې الیکشن پیر ان فیر مشکل نه ناممکن دی چې رولز سرویس رولز دادی او ریګولیشن دادی د غونډې خیبر پختونخوا چې څونه ډیسټریکټ ایجوکیشن افسران دي بدل شو ټول ترانسفر شو نیبزه دا خاتون د چا د لاسه چې د ایجوکیشن نظام په نوخار کې خراب او تباه او برباد او د تباهۍ طرف ته لاړې دروشوار ډیسټریکټ ایجوکیشن افسر هغه په ځای پراته را السلام علیکم ګرانو کتونکو زه تفهیم زه یم فرحت شاه ګرانو کتونکو نوخار له خبر ورکو چې د ټولې صوبې ټوله صوبه کې خیبر پښتونخوا کې ډېره غټه کاروایي شوې ده او دغې کاروایي حوالې سره د ټولې صوبه کې چې څومره بیوروکراسي وه هغې کې کار پچاړ شوی دی او خاص کر چې محکمه تعلیم څومره افسرانو نو هغه بدل شوي دي په خیبر پښتونخوا کې منصفانه الیکشن کولو دپاره چې بالکل بې وټه او بې شکا انتخابات د میرټ مطابق وشي نو هغې دپاره ډېره لویه کاروایي شوې ده فرحت شاه صاحب د اضلاعو ډسټریکټ ایجوکیشن افسران تبدیل شوي دي او که هغه فیمیل دي که میل دي شکریا صدر صاحب داسې کار دی چې د قانون کې لوړ دا خواسم روان دی او بیا خاص کر مونږ به د خپلې ضلع خبرو کوو چې دلته کې الیکشن پیر ان فیر مشکل نه ناممکن دی او په وجه سره چې رولز سرویس رولز دادی او ریګولیشن دادی چې کم افسر یو ځای کې تعینات شي نو دوه کاله مخکې نه هغه ترانسفر شو که نه نه ترانسفر د دې نوخار خبره کوم ترانسفر پوسټنګ نه شي کولی خو د غونډې خیبر پښتونخوا چې څونه ډسټریکټ ایجوکیشن افسران دي بدل شو ټول ترانسفر شو خو په نوخار کې نیبزه دا خاتون نه ولې هغه بدل دي که ندی بدل صدر صاحب دا نوټیفیکیشن باندې کې تاسو شیر کړي سره دا بل کې لوړ شوی دا نو خار سره دا سیاسي جماعتونه دی په دې بهر حال دا خبر پوره وای دا صدر صاحب نه هغه کې هغه ندی بدل شوی نه زدا خاتون د چا د لاسه چې د ایجوکیشن نظام په نوخار کې خراب او تباہ او برباد او د تباہي طرف ته لاړې دروشوار ډیسټریکټ ایجوکیشن افسر اغه په ځای پراته را او په ځای ناسره او اوس ریسنتلی چې کوم دی چیف سیکرټری خیبر پښتونخوا د دغې خلاف چې کوم انکوایري جمع شوې ده هغه مونږ سره د خمون مازاد وړو پېښ کولې نه شو صدر صاحب بیا انکوایري ده سپېښې وې نه دي ښه د هغې نه علاوه ډسټریکټ ایجوکیشن افیسر شاه جهان صاحب هغه هم دلته د دریو کالو مسلسل په دغه سیټ را روان دی او دلته کې ده او د چار سال نه تقریبا ډسټریکټ ایجوکیشن افیسر فیمیل هغه هم دلته کې ده نو قانون د دې او کلوار نور څه ته وایي دوه کاله سیوا نشي ډېره هغه دلته کې ده دلته په نوخار کې ګو سکولونه دي استادان په سکولونو کې نشته لري غیر قانوني برتیارې شروع دي تاسو مونږ سره چې کوم دي هغه به وکړي نو دا څه دي او بل دغه دا خلک چې پاتې دي دې ترانسفر پوسټینګ نه دي شوي او دې ریټرنینګ افسران هم جوړ شو صدر صاحب ها دا وای نو دا چې دی اډر جاری کړي یا بدل شو نو دا بدل شو د صرف ګرانو کتونکو زره مدا ټول سیاسي منیجمنت چې کوم زمونږه دغه د سیاست چې کوم انډستری د سیاست چې کوم نرسری دا او انسټیټیوټ د ادارا دا دا د غیس پکاوې دی یو صدر صاحب یو ارس کو متا سو معذرت غواړم یو پکې نااهل چې هغه ویني نه هغه تخکاری نه هغه د های کورټ کې سونه دی اغه هم چې کوم دی ریټرننګ اسسټنټ ریټرننګ افیسر تعینات کړی دی نو چې چا تخکاری نه نو هغه به شفاف الیکشن وکړی شي اب اوس په نس چا دا اوس څنګه ولګو څنګه ولګو دا هر حال مونږه جی مونږه به دا خبره کو چې مونږ کوم مخکې خبره کړې ده چې زما د دلې چې سمره سیاسي لیډرشپ ته قائدین دي نو هغه دی پدې خبره پدېم خبره او کې منصفانه الیکشن او پدې دمو کې چې زما د ضلع کې کم د ټویل او بو زمیدار بالکل اسپیټال صحت پم دا دا څه جوړ دي دې باندې دې فوري تور دا سیاسي قیادت خبره او کې مونږه دا وایو جی دې باندې نه صرف خبره کول بلکې الته سو پیز مقررول پکار دی او د انتظامیه نه لاس وي صدر صاحب د الیکشن کمیشن ای سو پیز شته کنه او دا زه اریان بده یم چې یو سیاسي کس چې کوم دی چې هغه د نوخار د پاره نه اهل دی اغه نوخار کې نه هلتوب روان کړی دی بلکې کړم دی د 45 سال نه اغه نه اهل دی اغه دونه پورې دغه کیږي دا نور سیاسي زه خو هم چې دا په پښ دا ولر دی کسه وجه دا اغه دا نه وجه دا بیا به زمونږ سیاسي قیادت مونږ به یو خبرو
زمونږ سیاسي لیدرشپ دې حواله سره کسر قدم نه اوچتی او په دې باندې را چپی لا دې کې فرینډلی اپوزیشن کردار ادا کوي په معاهدی باندې دا انتخابات کوي نو بیا خو هغې نه ښه دا ده چې اوس نه اعلان وکړي الیکشن دې نه کوي بالکل جی زمونږ دا تعلیمي نظام هغه هم وینو والی دی زمونږ اریګیشن چې کوم نظام دی هغه هم ستاسو مخې ته دی دا مونږ نو ښار ته وایو او زمونږ که د اوبو څکلو د صفا اوبو څکلو نظام دی هغه هم ستاسو مخې ته دی دا تاسو ته ښکاري په دې شیشه باندې زما د هسپتال هغه نظام عام په دې باندې مونږ مسلسل خبره کوو ستاسو مخې ته دی نو دې باندې فوري طور اکشن پکار دی او کاروي پکار ده ډیره مهرباني الله پامان مړه بیا یو دي شي.